زما عزت مند واسه کاواز ټیپ کوي خیر دیکھو دغه مو باسه زما عزت مند ورونو ما خو تیر دو جمعې د ازبکستان د سفر خبره شروع کړې وه او هغه د سفر چې کوم دینی نکتې وې اسلامی هم یې پکې درته بیانولې. نن مې هم اراده وه چې دا خپله خبره جاري وساتم او سبا دې د ازبکستان د سفر څه مذهبي دینی خبرې پاتې وې مې به زنه نوکم. خو یو مسله پیښه شوې ده پرون نه بله ورځ، نو هغه مسله باندې ټوله دنیا په احتجاج ده، نو زه هم نن مناسب ګڼم چې په هغه مسله په دې جمعه کې ستاسو مخکې بیان وکړم. او څومره چې اسلامي مذهبي مشران دي هغې هم دا فیصله کړې ده چې ټول علما کرام دې د جمعو په خطبو کې د دې متعلق خبره وکړي. د پاکستان چې کوم ستر عدالت دی، مشر عدالت، هغې عدالت یو فیصله کړې ده او د هغې فیصلې په عوامو باندې یو خطرناک او یو خراب اثر پرېوتې دی. او فیصله څه ده؟ ادا ده چې سمو د مخکې یو جنۍ ده آسیا ورته وایي، آسیا مسیح، هغې د دین اسلام په حق کې او بالخصوص د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حق کې څه نازیبا الفاظ ویلي دي. موږ په خپله نه ده لیدلې خو په دې میډیا باندې اورو. هغې نازیبا الفاظو چې د پیغمبر په شان کې ګستاخي ده په هغې باندې لاندې عدالت هغې له سزای موت ورکړه چې دا دې پانسی شي. اوس لاندې عدالت چې سزا ورکوي خو څه بې ثبوته خو نه ورکوي، څه ثبوت به ورسره وي. خضب کې دې شي لاندې عدالت خطا شوي مې انسان خطا کیږي، او قانون دا ده چې بیا چې انسان شکی چې دا فیصله زما په حق کې ښه نه ده شوې، نو د پاکستان په آئین او دستور او قانون کې بیا ځي او په های کورټ کې اپیل کوي. دغې جنۍ آسیا مسیح په های کورټ کې اپیل وکړو، های کورټ هم په سترګو پټ پټو سترګو فیصلې نه کوي. های کورټ ډېر لوی عدالت دی او په هغې کې قابلان ججان نستی، او دا د سپریم کورټ ججان هم هغې نه جوړېږي. هغې د خپل تحقیق په بنیاد باندې اپیل خارج کړو، د هغه لاندې عدالت د فیصلې توثیق یې وکړه او هغې هم د فانسه اډر جاری کړ. او زما وروڼو، چې دوو عدالتونو دا جنۍ د فانسه حکم ورکړ، اپیل وشو، په اپیل کې نظر ثانی وشو، هغې چان بینو کوي ټیک ده خبره، د هغې نه پس یو قانوني حق بلم شته، هغه هغې جنۍ استعمال کړو، سپریم کورټ ته رجوع کړه. سپریم کورټ هغه مسله وکته، فیصله ولیکله خو محفوظ. بعضې وخت کې سپریم کورټ یو فیصله وکړي فوري یې واورئ یا په سبا یې واورئ، خو دې دی کې سپریم کورټ دا فیصله محفوظ کړه، دې دی کې د خلکو شکونه پیدا شو چې دا فیصله ولې محفوظ کړې، فیصله خو فوري کول غواړي، ولې دې محفوظ کړه؟ نو بیا په 31 اکتوبر پرون نه بله ورځ سپریم کورټ هغه خپله فیصله واوروله او هغه جنۍ آسیا مسیح چې دو عدالتونو د هغې د پانسۍ فیصله کړې وه هغې باعث طور بری کړه. په دې ټول مسلمانان په احتجاج کې دي. او مسلمانان ولې په احتجاج کې دي؟ د دې بنیادی نقطه ده توخیم، هغه دا چې د مسلمانانو په ذهن کې دا خبره پرته ده
دا قرآن فیصلہ دا دا حدیث فیصلہ دا فقہا فیصلہ دا اجماع فیصلہ دا خلفائی راشدین و دا صحابہ فیصلہ دا چی کم انسان دا پیغمبر پا حق کے نازیبا الفاظ استعمال کی و کنزلو کی شات میں رسول کنزل مار او پیغمبر تسپکی ہوئی دا ایمان نہ خارج دے دا ہر سوک چے دے کدا مسلمان دے و کدا کافر دے کافر خو مخ کے نہ کافر دے خدا دا سزا موت تا دا زمون قانون کے مشتا زکا خود جنیل اللہ دے دو عدالتونو دا مرگ سزا ہو لکلا یو زمانہ کی یو کافر و کافر عیسائیو او گستاخ رسولو دا پیغمبر مبارک پشان کی گستاخی کرے وا اگر کافر گستاخ رسول پا حق کے حافظ ابن تیمیہ رحمہ اللہ پشپگ و سو سپو کی کتابو لکھو شپک سو صفے اور پاغے کے دا قرآن یتونا پاغے کے حادیث پاغے کے دا صحابہ و اقوال اور دا صحابہ و فیصلے دا خلفائے راشدین و اقوال اور داغی فیصلے اور پاغے کے دا صحابہ و اقوال اور داغی فیصلے اجماع تعامل دا امت و توائیں پشپگو سو سپو کے غدا ثابت کرے دا جک پیغمبر تا سو کنزلو کی سپکا ہوئے کہ مسلمان دے کہ کافر دے داغ سزا مرک داغ کتاب لکھلے دے او دا کتاب نمی دے السارم المسلول على شاتم الرسول زمارونو پیغمبر دے لوی شان لری پیغمبر زمونگو دا خودے پمینس کے او واسطہ و ذریعہ دا لکہ او سڑی دا جاس پا ذریعہ باندے رسی گی سعودی تا جاس تا ذریعہ شو نش رسی دے بید آغانا یا دا کشتے پا ذریعہ تا رسی گی دا یو طرف نا بل طرف تا نش رسی دے بید کشتے نا دا قرنگی منگ اللہ تا بے پیغمبر نشو رسی دے زمانگو دا خودے پا میانس کی پیغمبر وسیلہ دا او واسطہ دا پیغمبر اللہ سرم ڈائریک دے امون سرم ڈائریک دے نو پیغمبر دا خدے نے احکامات رہ لی اومت لے ورکی پیغمبر نہ بغیر تا خدے تا رسے دے نش او پیغمبر تا کنزل دا ٹول امت تا کنزل دی دا خو ثابت خبر دا چی سوکم پیغمبر تا کنزلو کی دے پتوبام نہ مسلمانے گی دا زندق دے دیر خلق داوی لکا توبہ و باسی توبہ و باسی اسلام کو پارلیمنٹ کے پر ان یو ممبر دو دا خبر اکڑے دا توبہ و باسی دا توبی خبری دی دین نا خبری دا توبی خبری ندی دل تب یو سلی را دیو دا پیغمبر پشان با گستاخی کو سبب ہوئی دا ما توبہ را ما غلطی کڑے دا بل برو بل برازی با پی کتاب لیکی با پیغمبر باندے پا خلقو کی بے مشور کی بیا بو یرمان غلطی جو توبہ دا کتاب ما نور نا چاپ کم نو خود خود چاپ کدا خود سر ور پخلے کہ دنیا تا دے وڑا قوم بل برازی او پا لوڈ سپیکر او پا موبیل باندے بلا گئی او میسیجو نا بخواری کی او پیغمبر پشان کی با گستاخیو کی او جے زور والا ور کی بیا با دیوی زمان توبہ دا نو آگا چے دست خوار کردی با سوک راٹنگ گئی او دیر آسانہ خبر دا مور باندے خود تا ٹو پکرا دی چے مور تا سوک کنزلو کی دا خد سپکا دے سوک ہوئی دا بچی سپکا ستا سپکا سوک ہوئی کہا کہ غریب راز دیو تو بیم در توبہ سے نیم آپ کے وجلے با دیو ہم خود خد تبای را لکن زل نکول پا تو بیم نم آپ کے پا جرگو منگ دیر جرگی پا خلقو کڑی پا باز روغو کے دیر منت ام خلقو تکڑی پا باز روغو کے در تحقیقت پہ لیکن زمان دا بخ حیو کی دا سی جواب را نکی دا چورو لٹو ہم منگ پہ پیشو چلے ندے تا پا مور غیرت کے پا خضا کے پا زوی کے پا بچی کے پا مال کے پا زان کے پا عزت کے پیغمبر با مسلمان نہ کہے مسلمان یو خبر دتا ہوکم مسلمان لکھ کمزور دے خب کی گو بنا دا مسلمان ایمان نن لکھ کمزور دے گنی دادا سے موقع دا چی پا دے موقع دا ٹول پاکستان مسلمان یوازے نا دا ٹول دنیا مسلمانان لپکا دے چی پا دے احتجاجو کی
about the parliament star the England. The England parliament is some کی خدا پاسے دل پنگریزے کی او اغي سویل دی د جج صاحب نو می غشتے دی کی د جج صاحب لري خپل فیصله وکړه اغي په خوشحالي وکړه چې دا خودمون اوګټه پاکستان هم دنه جوړ کړی مسلمان دی چې پکې د لا اله الا الله والی کیږي هو ګټلې ما د انګریز وای عدالت ما او ګټه اغي الته په انګلند کې باقاعده لګیا دی او د خوشاله اظهار کوي نو مسلمان ننو په کار چې دی په دې د خفګان اظهار کړي مونږ کمزوري یو ښه رښتیا خبره ده کوم یو زه خبره ده په دې میاست کې کوم خو مونږ کمزوري یو کم از کم د پاکستان مسلمان له په کارو چې نن دا یو ورځ پوره من احتجاج دا نه چې د چا مال ته ضرر رسوه د چا ټرک سوځوه او د چا بسونه سوځوه دا ګناه ده دا منه دي دا حرام دي د مسلمان املاکو ته تاوان رسول د مسلمان سبزي سوځول د مسلمان ټوکړې سوځول د مسلمان ګاډې سوځول یا د مسلمان په دکان حمله کول دا ګناه ده ګناه ده ګناه ده ګناه ده ضرر دی ظلم دی ناروا دی لیکن یو احتجاج خو به وکړم چې دکانونه بند یا احتجاج خو کولی شي کنه نن به زه د پیغمبر په ناموس کې لږ د بوټې د خفګان اظهار وکړم نه کولاوم دا دکان یو ورتال کو مسلم چې حکومت وقت او د قاضیانو ججانو ته خو لږ پته ولګي چې دا فیصله مونږ ولې داسې کړې ده د دې داسې مثال دی چې یو خشته جینۍ په لاره روانه وه ښکلې جینۍ وه خوبصورته یو لک ورپسې شاته روان دی د جینۍ پسې ځي دی جینۍ ته ګوري دا جینۍ خوښه ده جینۍ پرې پوه وه چې دا رزیل دا حرامي ما پسې را روان دی دا به تر کومې پورې ما پسې را روان دی نو د جینۍ ورته داسې مخ راوړه نو دی لک ته وایي ما پسې ولې راځې څه چل شوی دی کم ځای نه زه روان یم او ته زما پیچا کې او ما پسې را روان یې ولې څه چل دی هغه هلک ورته وایي ټیک تا زما خوښه ډېر زیاته ځکه در پسې را روان یې زما ډېره خوښه دا جینۍ ورته وایي په ما کې دې سخ وخت دی زه خو څه ښکلې نه یمه په ما عاشق یم در باندې څنګه عاشق یې ته په ما مکې څه چل دی چې ته په ما عاشق یې هغه هلک ورته وایي بس دا اوس زما دړه خبرې دي په دې تا ته نه شم ویلی ستا شکل مې خوښ دی ستا چل چلن مې خوښ دی ستا رنگ مې خوښ دی ته چې په لاره ځې او کوم انداز سره ځې دا انداز مې خوښ دی بس زه عاشق یم په تا باندې زما مال تا نه قربان زما دولت ستا نه قربان زما بچی ستا نه قربان او ای جینۍ که ته راځې او زما په دې مرۍ چاړه راکاږې زما دا نفس او سام ستا نه قربان بس خوښه مې چاړه راواله او زما دا مرۍ باندې کېده که ما تا ته کش وکړه چې مرا کاږه او که ما تا ته ویش وکړه چې ویش به هم نه کوم انسان دې که سا مې بې کوره شي او بیا کوم کوم به خو نه به کوم زه به خاندم ستا په چاړه راغیشتو زه به خوشحالېږم چې زما معشوقه ما علالۍ خلک د عاشق دپاره قرباني ورکوي زه په دې خوشحالېږم دا جینۍ ورته وایي وایي ته لږ شاته وګوره نو دا هلک ورته وایي شاته څه دي وایي زما خور ده زما نه ډېره خشته ده زما نه ډېره زیاته ښکلې ده د هغې ادا د هغې لهجه د هغې چال چلن زما نه ډېر ښکلې دی شاته وګوره که هغه دې ولیده ما به پرې دی او هغې پسې به روان شي ډېره زیاته خشته ده چې دی ورته وایي دی لږ سټ مخکې و شاته واړو جینۍ ته ګوري اوس و چې سټ شاته واړو ګوري صحیح کوي چې جینۍ کم ځای ده او کم ځای را روانه ده نو دې جینۍ سینډل وس کیړی سوکې والا کیړی په خپو وې او دا الک ښه مضبوط یو سو او سمې شړاقه دا الک ورته وایي ولې دې والم ولې دې وډبولم تا خو ما ته وایي شاید خور ده ما خو سو نه لیدل ولې دې والم هغه الک ورته په جواب کې څه وایي وایي د سپي زویا جینۍ ورته څه وایي وایي کتې کې بچې د سپي زویا ای د سپي زویا ای دروغجنه ای کنجره ای رزیله ای منافقه
که په ما عاشق او ما سره د مینه ونو بل چا پسې برې شاته نه کتل د دې پرېښودم نو بلې تر شاته وکتل ما خو پردي راته وایي چې زما خور را روانه ده خور خو نشته نو که په ما عاشق وي سپي زوی هم دقسې ورته وایي که په ما عاشق وي رزیله حرامي کنجره که په ما عاشق وي نو بیا به تا زمانه مخ بل خوا نه اړو ما ته به دې کتل بل چاته به دې نه کتل ما ته به دې ویلي وو چې که زرها خشتوالي او حسنونه راشي که نه خو زه به بل خوا ستا نه مخ وانه اړوم لکه څنګه چې د یوسف علیه السلام په زمانه کې زلیخې دا چل کړی چې د دنیا ښکلي ورته ولاړ دي او ښځې ورته نصیحت کوي خاون ورته نصیحت کوي دا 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 وای نه یوسف نه بلاوه بل نه منم نه منم نه منم نو که ته به ما عاشق وې هغه جنۍ پسې انډل ښه یو څه ووه ښه مضبوط نو تا به زما نه مخ بل خواړو بل چا ته به دې کتل مونږ عاشقان د چا یو د رسول الله مبارک داسې ده که نه ده لیکن مونږ د رسول الله مبارک نه مخ بل خواړولی دی مونږ انګریز ته مخ اړولی دی خو کېږي ما د پیغمبر جامه مو بدې شي او د انګریز هغه هم خوښه ده د پیغمبر شکل خفه کېږي به نه زما خبرې ګورې ټولې دې سلی زه بې عزتۍ خبرې نه کوم د پیغمبر شکل زما بدې شي د انګریز مې خوښ دی د پیغمبر گفتار تنیم تیار اوڑی دوتا چه پیغمبر سوئی اغی اوڑی دوتم نیم تیار او دا انگریز گفتار میں خوخ دے نن پلانکی انگریز پا حوالو کے میں پلانکی انگریز دا خبر کرے دے او پلانکی شاعر انگریز دا ویلی دے او پلانکی دا ویلی دے پا مثال کے ورکوم قسم په خدای چې د ټولې دنیا او خیاران را یو ځای کا که په عقل او په خیارتوب او په انسانیت کې د ما دې ښکلې محبوب پیغمبر ته ورسیږي گفتار کې زه نه انګریز چال چلن زما د انګریز جامه زما د انګریز هغې ته ګورم د معیشت اصول د انګریز تعلیم د انګریز دین ته سپک کتل مور پلار ته په سپک نظر کتل مور پلار ته په سپک نظر کتل ولې انګریز ورته په سپک نظر ګوري د مور پلار قدر نه د ښځې پسې تلل چې ښځه دې وکړه مور پلار پیشه حکومت یې پیشه که هغې ډوډۍ ورکوي ور به کوي خپل کار کوه ولې انګریز پسې روان دی خپل خولی پیغمبر پسې نیم روان زما پیغمبر څه وایي زما پیغمبر وی نه ګورې که مور پلار دې بوډاګان هم شي او تا ته ستغې سپور یم وایي خولې نه به اف نه وباسې ما ته شریعت وایي چې که مور و پلار دې کافر وي نو ګرجې ته او د کفر عبادت خانې ته به نه بوځې خو که دا غریبانان په خپله لاړل او راتلی نه شو نو خیر دې په شی بیا هم کور ته راول زنن سپک گورم مور تا پلار تا نو چه او سره مورو پلار تا سپک گوری دا انگریز خوی کئی نو دی با پیغمبر تا کم نظر با نی خو گوری یو عالم خبرمی او ریدلی دی یو عالم دا پنجاب می مدرسی مخ کی ولالوم دی که یو سلی را غی اغا عالم دا غسلی نم ناخلی خو اغا وی چی دا پاکستان پا اهلا اهد اعلا اهده دی اغه وی دا سړی چې دا کمزه یادو دا نن د دې عہدې دی چې د پاکستان د صدارت او د وزارت عظما برابر سړی دی مضبوط عہده باندې دی او دا سړی د مدرسې مخې ته راغی او د یو شپېتو او یو لک روپو ګاډي نه کوز شو او چابي ورسره د چابي د ګاډي په خپله ډرایوینګ کوي او چابي داسې په دې ګوته کې تاوي که ستا خیال وي بعضې خلک شو کوي ځان ښایي موټر چابی براو باسی او خلکو مخ جیب کې واچوا جیب کې نه چي دا سه تاوی د خلکو په مخ کې دا شو کوي چې ګنې زم د غټ موټر خاوند نیم دا چابی مې کوته کې تاویږي چابی ور سره دا غ چابی لګیا دا سړی دا لوی سړی
دا لوی سرکاری نوکر هغه چابی دی په ګوته کې تاوی او وی راتلو سره چې څنګه راغی نو اردو کې راتلو سره وی چې موږ زم ولاړم یو څو طالبان نورم دی عالمان چې یها وو ہے دلتا اغشتا یها وو ہے دلتا اغشتا اغسی به موږ ته وی چې وو خو مانا اغا دلتا اغشتا اغسی شه دی ته څه یادې او چابی ګوته کې تاوی وی دی غریب نوم نالی بیا بیا وی وو وو اغا سه اغا ست ګونګه کروغه پیجن مونږ پیجنو چې سړی د کمې قابلې سړی دی ډېر لوی سړی دی مونږ وایي دا څه خبرې کوي وو څه ته وایي وی جو وو کام کرتا ہے چې هغه کار کوي هغه سړی چې هغه کار کوي خدایا هغه نه پیجنو او نه هغه کار پیجنو یہاں وو ہے جو وو کام کرتا ہے مانا دا هغه شته چې هغه کار کوي خدایا هغه څوک دی او هغه کار څه شی دی دا څه یاد دی وی مونږ پوی شو خو مونږ پرې دی وی وی مونږ ته چې پوی نه شو همې سمجھ نه آیا وہ کیا چیز ہے وہ کام کیا چیز ہے آغا سوک دے ادا کار سرے وی وہ جو انسان کو مرنے کے بعد پیک کرتا ہے انسان چکلے مڑ چنو پیک کئی ہے پیک کل پہ جنے کھنا چھے ویلم بھئی کفن وطا وروا چھے صندوق کے وروا چھے اور قبر کے خاخ کے مطلب یہ دو چھے سوک لمبول والا شتا غاصل چھے دما دا ملی لمبئی څوک شته دی چې بیا ما پلار له کفن ورکی نو ګوره داسې م نه وای چې وہ آدمی جو میرے باپ کو غسل دے دے میرے باپ کو کفن پہنائے میرے باپ کو تابوت میں بند کرے میرے باپ کو قبر میں اتارے داسې نه وای پوئگی نہ پدی پا غسل پوئگی نہ چې مړی لبلا غسل ہم سوک ورکی پوئگی پدی نہ چې مړی لبلا کفن ہم سوک ورکی کفن اگر سوئی اگر دا سے تعبیر کی لگے اس سڑے پہ دکان کے سودا والی دارا لے پیک کا چی کرتے ہیں اس سب ناغے والا پا پلاسٹک ٹکڑا کی لاول ان گاڑی نو بیا والا پا دا گتے پا دا گا کی واچے پا کارٹن کے نو پلاسٹک پہ بن کی نو دلوی دا کرتا وڑا نو دا اگر دا خیال دی نو غسل غریب پہ جینی نو کفن پہ جینی نو جنازہ پہ جینی نو وہ معنی یہ ہے کہ آدمی جب مر جائے تو اس کو پیک کرتا ہے جی سڑی مڑ سی جائے گا پیک کی وہ منہ پہ پیشو پیشو چا آگا سڑی اخباری وہ منگو تو بولے سوک مڑ شوی دی وہ دما پلار پلار میں مڑ دے یو سڑی پکار دے چاہ دما پلار پیک کی ہاں اور قبر تیور کس کی بس وہ پیشم کے مطلب ادا دے کہ دما دا پلار غسل کی کفن ور کی تابوت کی بن کی او خخی کی دا سڑیش تک نہ خو گور دے دمر غم جنم نہ دے دمر فکر منم نہ دے کہ دے پلار پسے خپشی اغا غا چابی پگو تا کتا وے مطلب دا دے کہ دا پلار بھی مل دے دا پیک کے قبر تے ورا سوی چے متے خلاص کے تاسو نن تاسو کو ما سي دا خدای دا پاره به خبره کو دا مولا خبره پرې دا دا خدای دا پاره به خبره کو دا زمون طریقه دا او کدا دا انګريز طریقه دا وای انګريزانو کې چې مړی وشي اکثر ته زوی نی خبر حکومت ولا پیک کی حکومت ولا په کپڑا کې اون غاړي صادر کې دا سی اون غاړي مالی دلی دي مالی دلی دي دا بازی مړی اگر اون غالی پا سادر کی پلاسٹک تے تو کی لکا سنگا چی او شیطن غالی او تد آگی نا کفن تو کی سپین تیر تو کی پلاسٹک تے گیر چا پیرا تو کی بند پا بند دے او گنڈے زبا بشیر جان سر دقا چل کو دا سے نا پرے دے دے برا چا پلار قبر تے یوسی دا چل بدا سر کم کفن بدا تاو ما او سر او پی بے پکی یوشان پٹو ما او پلاسٹک ارول برا لما غا سپین ابا تے غن من تاو ما چا قبر کی کیا یولا تاو اٹول ملی بغر کی کیا ولت ہے قبر کیوں والا کہنا لحد ما حد تبے ما بے بیر سگر کی کڑی خدا دی بشیر جان ډیر خوشاله کی اللہ دی ولڈ ډیر برکتونه ور کی مونږ سره گپو لګو خوشاله شو سره دیم دیم داس ډیر خسنې نری دیم چې مونږ ځان لګیر کی کنا نا غسوی چې مونږ برابرې بیا ازور رانه وباسي مطلب دا دی انګریزان وغچل
چھے ملے بس کفن تے تو کی کفن سی غسپینا ٹوکلا تے تو کی پلاسٹک تے تو کی بس پیک شو لگا چاہتا چھے سوک توفہ لے گی اور بس بے صندوق کی واچھے اولان دے خخ کی یو انسان چھے پلار سردہ چل کے یو اغا انسان چھے اغا دا پاکستان دا وزارت عظما قابل سڑی وی دا پلار پا مرگ نہ پوئے گی دا پلار پا کفن نہ پوئے گی دا پلار پا غسل نہ پوئے گی دا پلار پا خخول نہ پوئے گی دا پلار پا جنازہ نہ پوئے گی او پلار مرد او پا گوتا کے چابیانی تاوی خوشحال خوشحالی دا چی دا سوکرال پیک کی او قبر تیزر ورو گردی چی دی غم نخو پا مر کلاس شم کن ادا انگریزانو سوچ پی مونگو تاوی چی بلکل شتا دا سلی شتا زچی زو ویزان سرم طالبان واغشتل او کفنم لار کی پا دکان کی پا خپلو طالبانو پا پیسو واغشتل او ورلو او دا پلار ملو پا کور کی دننا او عجیبا منظر و خوا چه پلاری مونگ ورلو اوکتا نو لاسونه دا کٹ نیو خوا بل خوتیو داسی لاسونه خوارو خید گست ربتا یو خپی خوارا و بل را غنڈا و او سترگی غاله وی سترگی او دا سی دا مخو چت نیولیو او خلی وازا و خلی وازا دا لاس یو یو خواه بل بل خواه پیو را غنده یو غزه دلی سترگی بقی بقی دی او داسی اسمان طرف تی مخ دی و خلی وازه دا خدای دسر و سوکو زکا ملی خوچی ملشی نو زر ولی دا وارستان سترگی پتی کی پسترگو ولی گوتی کی دی دا قانون دی پسترگو ولی زر گوتی کی دی که دا سترگی وازی پاتی نشی او زن ولی زر پس پینا ٹوکلا یا پخل ٹوکلا او تلی چه خلی وازه نشی لاسونه ولی زر سم کی خپی ولی سمی که دی وقتی گرمی او دا خپو دا گوتی ولی او تلی چه اسنا دا خپی کگی وگی پاتی نشی خلق بخان دی سبا کوم و سرا نمالی داقی وقتی گرمی خلقی برابر کی او چه گنتد و دری پی تیری شی نمالی دومر کلک شی چه بی سو کلاس تشی خوادولی نی سو خپا خوادولی شی ا دومر کلک شیو چه لاسون خواروارو خلی کولاو دا او سترگی غلی دی او مخی سٹ کوک دی او یو خپرا غنڈو بلا ارتا دا بابا سرو سو دا خو زن لمصیبت دی دا خو که مدرسی تا یو لطول طالبان بتی یری گی دا پلار دا سی بچی رو لی دا پلار بچو تا دا دنیا تعلیم خی خود دین نیلری ساتی دا اغا پلار دا چه قرآن و دین پوری خان دی و بچی تاوی بچی پریدوا دا زلی خبری شبا دنیاوی تعلیم ہو کہ چھے خم مضبوط پیسہ گٹے او خم مضبوط دش پیتو یو لک روپو گاڑی در تولاری او دا پینزوش پیتو کروڑ روپو پا بنگلہ کی گردے او یو خبل خواد دا اق پلار دے اس چسترگی دے وازی دی او خلے دے چپکلے دا او دا خلے نا دے اس یو لویا ڈیوہ جوڑا دا او لاست یو خبل خواد خور دے او خپے دے کگی دے دا قصے بچے دے لپکارو دے پلار بچے دا بچے جماعت تنی بوتلے چی ملالے بوزم دے پلار با پا ما شنبوالی که چه دلا سکول که سٹوڈنٹو دا تم غم جماعتو چه دا ملال نی بوتلے دے خپلا نا دے خبر چه ملی سر بسکے دا ملی پا غسل نا پوئی گی نو پلار با پا دے خو پلار نا دے پوئی کردے که پلار پوئی کردے ملال بوتلے بے دو بیانوے چه وہ ہے دو پا خپلا دا پلار لمبو دا بدانوے چه دا ما دا ملی پیک کے دا با بیا پا خپلا لمبولی و کفن بے ورکڑو لاس پی بے رسم کردیو خدا دا انگریز تا مخ دے پیغمبر تا مخ نشتا وی بیا موتا او با گرم اکڑی او گرمائشم والا ٹوکڑیم گرم اکڑی لاسونم والا گرم کرل نمور لبرابر کرل سترگی خو نکی دی خلق خو نکی دا خو زورم والا گو گرمیم کرل خو پی سا طریقہ مولا جوڑک لکفنم والا ورکب من پا طالبان اولم باو صندوق کم بن که خخم که دغی سلی من پا موٹر که واپس مدرسی لرا وستو وی چی مدرسی لرا وستو وی قلم کاغذ شتا وی مونگو تا ویچی ولی وی تا کنی او گو رای کنا وی مالک تا ویچی لکا قلم کاغذ روڑا ویچی روڑا وی اولی که تاسو پا دی تفصیل چی ستاسو سمر پیس کیه گی چی دارکر اولی که تاسو بلا کارو کن یو یو بل پل فیس را تا اولی که چی دارکم وی مونگو تا وی چی قل ما اسألکم علیه من اجر ان اجری الا عد اللہ مونگ تالا دا عرص ندی کلی فیس تانا نگوارو مزدوری تانا نگوارو مونگ با فیس و مزدوری چا نگوارو اللہ نگوارو دکا کھا جی یرا دید میں اس کے خبر آیا دا شوا پا دیکیم دخل کو دا مولیان بدیش پا دیکیم بدیش خیرات تیستا خدمت دا مولا و طالب والار دے
چې تاله د خپل پلار د لمبولو چل نه راځي نو مولای درته لمبی، چې تاله د خپل پلار د کفن چل نه درځي مولای ولا ورکی، که ستاله د خپل پلار د خخولو چل نه درځي جنازې چل نه درځي نو مولای درله کوي. تا ته عقیده دا مولا ښی، عمل درته دا مولا ښی، او مفت یې درته ښی، په دې کې هم زموږ مولیان بدي شي. دا ولې روړو؟ دا د لوی سړي قصه مې وکړه. د ده رخ او د ده نظر پیغمبر ته نه دی، نظر یې چا ته دی؟ انګریز ته دی. زموږ نظر پیغمبر ته نه دی، نظر مو چا ته دی؟ انګریز ته دی. لباس د هغه خوښ، جون د هغه خوښ، طریقه د هغه خوښه، کور د هغې په نمونه جوړول خوښ دي، جامه د هغې په نمونه خوښه ده، پینټ او شرټ د هغې په نمونه خوښه ده، د جینکو د ویښتو سټایل د هغې په نمونه دی، د جینکو نمونه د هغې په نمونه دي، د جینکو ویښته او د جینکو جامه د هغه په نمونه ده، د جینکو ګرځېدل د انګریز په نمونه دي، زمونږ ګرځېدل د انګریز په نمونه دي. نو اوس هغه جینۍ هغې عاشق ته څه وایي؟ وایي غل بچیا، سپی بچیا، دروغ مه وایا، ستا که نظر مات ته په ما عاشق وې نو نظر به دې ماته او بل چا ته به دې نه وکتل. نو ځکه زما وروڼو مونږ څنګه عاشقان یو نه پوهېږم. زمونږ څنګه خپل پیغمبر ایمان دی؟ زمونږ خپل پیغمبر سره څنګه مینه ده؟ په دې نه پوهېږم. مینه د چا وه؟ د بلال وه. مینه د چا وه؟ د خباب وه. مینه د چا وه؟ د بی بی سمیې وه. او په دې موجوده زمانه کې مینه د چا وه؟ یو ټکی بدل تکې، د غازی علم الدین شهید وه، چیف جسټس صاحب تا دا فیصله په کومه ورځ واوروله؟ چیف جسټس صاحب ډېر انتهایی مسلمان لدی په سترګو کې ډکې ومنډل، مسلمان لدی په زړه کې ډکې ومنډه، فیصله دې په هغه ورځ لس پنځلس شل ورځې مخکې دې فیصله محفوظ کړې ده. په کومه ورځ دې واوروله؟ په 31 اکتوبر. په 31 اکتوبر د پیغمبر د ناموس یو قربانی والا غازی انګریزانو پانسی کړی و، د غازی علم الدین شهید د پانسی په ورځ د فیصله واوروله. زه په حج کې وم او د لوی اختر ورځ صدام حسین پانسی کړ، په بل ورځ یې پانسی کولی شو، لیکن امریکې او د هغې پیټوګانو ججانو د لوی اختر ورځ غوره کړه، چې ورګه د مسلمان د قربانۍ او د عبادت ورځ ده. په نن ورځ به مسلمان غویان او ګډان او چیلي لالی، او په نن ورځ به مسلمان په مکه شریفه په مینا کې په لکونو څاروي لالی. نو په دار ورځ ورته دا صدام حسین لالو. بله ورځ هم وکړه جج صاحب انتهایی غلطه دې کړې ده. دا فیصله دې په داسې ورځ واوروله چې موږ له دې په سترګو ګوتې راومنډلې، غازی عالم الدین شهید. دا هم په لاهور کې یو سړی و، هغه یو کتاب لیکلی و په لاهور کې یو سړی و، او کتاب یې لیکلی و د رسول الله مبارک په ناموس خلاف. یو ډېر خراب او ډیر خطرناک انسانو، او اصل کې دا سړی پریس والاو، د به د پریس کار کو، هندو راجپال نوم یو، هغه د پیغمبر علیه السلام په حته کې او د پیغمبر په بیزتۍ کې کتاب ولیک، او هغه څه پکې سپېرو وی دی راجپال چې هغه د ما په خوله هم نه راځي. داسې زبردست راجپال د رسول الله مبارک په حتی کې کتاب ولیکه، چې کتاب یې څنګه ولیکه نو صاحب من په هغې باندې شورش جوړ شو، غوبل او جلوسونه، زبردست جلوسونه پرې شروع شو. نو چې جلوسونه پرې شروع شو، مظاهرې وشوې، نو د انګریزانو یو مجسټریټ و، هغه مجسټریټ ده ته سزا وروله شپږ میاشتې دی راجپال ته، چې تا د مسلمانانو د عزت د پیغمبر عزت واغېسته او د هغوی غیرت ته اوچت کړ، هغوی له دې غوسه پیدا کړه. نو هغه انګریز مجسټریټ هغه هغه له د شپږو میاشتو سزا ورکړه. نو چې ور یې کړه نو د راجپال هایي کورټ ته لاړ. نو د هایي کورټ جل دلیپ سنگ نو هغه هغه سزا ختمه کړه.
چه سزا ختم کړه نو دیکھ مسلمانانو او حکومت دا انگریز دے دیکھ مسلمانانو جلسے و جلوسونو مظاہرے شروع کړي نو انگریز سے چلو کو اگر دفع چوال استادے لکڑا دا فیصلے وکړه اگر نافذ اکلا او ایک چا مظاہرہ اکلا داستا دا دا دنیا علماء جنونو کی واچول خو خلق پا مظاہرون ختم دل دا لاہور یو سلیو غازی خدا بخش پا 24 تاریخ دا دولسم میاشتے 24/12/1928 کے اگلار دا دکان لا او دا راجپال پا خپل دکان کے ناس تو اگا پی غزارو کو دا مرگ خو اپوی نشو پا دا اگا وقت راجپال نو بل سڑی دا اگا پا زی ناس تو اگا وی که دا راجپال دی نو بل سڑی ولگی دا مرشو راجپال بچ شو اگا غازی خدا بخش شو حکومت اونی وکالی قید کا راجپال خو بچ شو نو دا افغانستان نبیا غازی عبدالعزیز را گئی چی اگا را گئی اگا پا دی راجپال بانی غزارو نا اکلل مضبوطی پہ اکرل خو بچ شو دا غنم بچ شو چه بچ شو نو اغی سور لسکا لقیت که اغا افغانستان والا او بیا زمونگا تاو اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ لے پا موتی دروازے مخیتا یو مضبوط جلسا اکرل تاو اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ لے لخدے پاک دا سے جب اور کڑے وا چه اغی اثر دا ارسر انداز تقریر بے کاؤ نو موتی او نهای او دا چا تقریر چی اثر کئی تا دا زلی او پوٹی دردنا کی دی دلنا لگی آئی موچی گیٹ تا مخامخ دا تقریر او کا او دا دنیا خلق را گلیو او دا پیغمبر علیہ السلام پشان او پناموس خبر او کلا او خلقی گرم کرل ٹول چی سوک دا پیغمبر نزان قربان ای ټولو خلکو چغې کړې مونږ ځان قربانو څوک به د پیغمبر په شان کې څه قرباني ورکي خلکو سره سپید راویشتل خدای پکې ناستې وې خدو د غوږونو نوالې وستلې او بنګړي وستلې او راویغشتل وې دا زموږ د پیغمبر د ناموس ته قربان تر دې حده پورې چې سټیج د خپلو ښځو ماشومان د اورنۍ او د غېږې بچي راویشتل راوی غورځول وې زموږ خو دا بچو باندې د پیغمبر د ناموس د عزت فیصله کېږي نو دام قربان دونه جوش کې خلق راغلل که مونږ باندې کېږي زموږ په مال باندې کېږي او زمونږ د ماشومان او بچو باندې د پیغمبر د عزت چې دا کم اوچت شوی دا واپس کېږي نو دا زمونږ بچی هم قربان نو په دې مجلس کې یو هلک اپاسید د ترکان زوی ښه د ترکان پیدا شوی په لاهور کې و او مو پلاران ترکانانو د فرنیچر کار به کو نو د هغې ورور او د پلارانو نه چل جوړ کو بیا راغلل کوهاټ ته بیا په بنو کې د دې هلک او د پلار دکانو د فرنیچر د هغه ځای نه تللی دی او چې دا تقریر یې اورېدلی دی دا تاالله شاه بخاري رحمت الله علیه دی د ترکان زوی نوم یې و غازی علم الدین رحمت الله علیه بس دی نیغ لاړو دوه مخي دي چاړه یې واغېشت راجپال په خپل دکان کې ناستو د پیور غر والے لاول خو ولا आवाज ورکړي خو نه پیدا چې مخامخ او حکومت راجپال لا دریک گنران مقرر کړو چې تاسو خلکو په عملی وکړه د حفاظت کوي انګریز بس دی ورغه او موقع مون ته په سر وته درېده وی تا د ما د پیغمبر په شان کې ګستاخی کړی دا کتاب دی لیکلې دی توبه او باسه غنی قوار شي علالوم دی هغه زمړه هغه په ټوکه وګڼله خو په زمړه بس د پې په چاړه غزارونه وکړل او په هغه دوکان کې قیمه قیمه کو ختم یې کړه دی لک ملک سړی بیغم یې کړه او چې بیې مړ کړه نو خلک ورپسې منډې والې وایي ما پسې منډې مه وهې د تختېدو والا نه یم تیښتې والا نه یم ما دا کار کړی دی انارکلی تانی ته ټیلیفون یا خلکو منډه ترله پولیس راغلل سړی څه شوی دا قدې ولاړ دی ذهن هم نه خوځي پولیس گرفتار کو انګریز پولیسو بویته او چې څنګه بوت نو په 22 مئی 1929 باندې دته سزا یې موت وورولې شوه ځان دې عدالت او بیا صاحب په های کورټ کې د اپیل وکړه نو د بمبی نه والا قاضی اعظم محمد علی جناح هغه وخت کې دی بیرسټر و دی وکیل د بمبی نه لاهور ته راغی د ده دپاره پیش شو دته چا ووی
وکتا انکار وکاو او دادی ویچره د ماده سره خپل ذاتی دشمنی وا ذاتی روانه وا نو ته بچکیږي ها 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 هغه ته بچکیږم دا وېما زما په خله زم چې خدایا دا خله مې په دنیا کې بندم کا او خدای په قبر کې بندم کا کمانه دنیا کې کم ججم تپوسو کو نو دا وېم چې صرف د پیغمبر په ناموس مې وجلې او که قبر ته لاړم کنه قبر کې نو خدای مې د جبه کې گویایی را ولی جبه مې د خدای خطا نه کی نو دلته به فرشتو ته م وایم چې ما سړی وجلې دی ګورې ستاسو خو هده چې هر څه صدا را کوي خو ما یو سړی په دوه مخي دي چاړه وجلې دی او د خپل مبارک پیغمبر د ناموس ته خاطره مې وجلې دی قائد اعظم هغه وخت کې لا قائد اعظم نو محمد علی جناح وکیل اگر آگے غدا دخ پل کیس پخ پل پا ہائی کورٹ کے لڑاو کو خو ہائی کورٹ ہم پان سے اڈر ہو چلاو او بیا بیا جرگا کے دا سپریم کورٹ دا قسن و جرگا باوا اجرگی تم بیا اپیلو شو دنکو خوارسانو بکو اگی امغا اپیل مسترد کا اپیل مسترد کا نو دا اگا پانسی اوشوا پسویم تاریخ ماندی چی پا دیم تاسو پیکم داغه پارسی پوشوا په 31 اکتوبر په 1929 31 اکتوبر 1929 چې څنګه په کوم ورځ 31 اکتوبر چې زموږ جج صاحب د آسیا مرداري درې حای اعلان کړل دقه ورځ زړه زلته دل راځي چې دې د یو ورځ مخکې دې ویلې نه کول ښه نه وجه دې کړی وي خو مخکې دې ویلې نه کولستو خو معلومېږي دا چې منصوبې سره دې کړی دي معلومېږي دا چې دا د چا په سازش دې کړی دي معلومېږي دا چې د چا د سرسلاره وا یعنی بل تاریخ دې ویلې نه کول چې په دې تاریخ دې کاو خو مسلمان لړه کې چاړه منډلې نو تا به په دې تاریخ به وکړم چې دوه مخې دې ور ومنډم دا دې مقصد و نو دا هم وره د مارونو د میاواله په جیر کې پانسی ورکړه چې پانسی ورکړه او د عمر 29 سالو دی یو کم دیر شو کالو دغه وخت کې نوجوان د کدی پیدا شوی په 4/12/1908 کې دی د 12 میاشت څلورم تاریخو 1908 کې او دا په 1921 سال د تیر وتم په 1929 کې نو یویشتو کالو عمرو یویشتو کالو په عمر کې پانسی شو زمارونو چې کله پانسی کا نو انګریز جج اعلان وکړ چې لاش زبط سمانا دا به تاسو له وارثانو نه ورکو دا به مونږ یو ځای ښخو داسې ځای کې چې چاته د لاش پته مو نه لګي نو انګریزانو ښخ کړه پته بالکل نه لګېد نو خلکو مظاهرې شروع کړې جلسې جلوسونه نو د لاهور هغه وخت چې کوم وخت گورنر و نو هغه بیا علامه اقبال دا چې کوم شاعر د شاعر ملت چې ورته وایي او مولانا ظفر علی خان مولانا محی الدین او سنور مشرانو گورنر له جرګه بوتله چې دا لاش مونږ له راکړه هغه مونږ خښ کړی دی مونږ یې راوباسو نو د هغه جرګو د مظاهرو د وجې نه دی لاړه دغه لاش د غازی علم الدین یې راوویسته دوه هفتې پسې لاش راوویسته علامه اقبال پخپل وای مولانا ظفر علی خان پخپل وای وی چې لاش سنگ مونږ کولاو کا مونږ راو وستو دو هفته پس اقصه سے تازه ولکه په کوم ورځ چې دی وفات شوی او تازه پروت او بلا مونږ وی په سر کې او په وجود د لمبولو د غسل او بو مقصه سے تازه پرته وی او بلا مونږ وی چې مونږ مخ تاو کتل نو مخې موسکیو د خندا په شکل کې پروتو نو بیا راوسته او بیا دفن کو پینځنی میله جلوسو جنازې پینځنی میله او شپږو لکو خلکو رده په جنازه کې شرکت کړی 6 لاکھ او جنازې دا خطیب جامع مسجد وزیر خان مولانا شمس الدین صاحب کړی او قبر ته چا کوس کړی دی علامه اقبال مولانا دیدار شاه مولانا ظفر علی خان د خلکو قبر کې کوس کو نو علامه اقبال سوی علامه اقبال وی وی ترکان کے بچے نے ہم سے بازی لے لیا ترکان بچے ایمان پکے پروتو زمونگ نے نمبر یوڑو
او مولانا ظفر علی خان چې کم وخت کوزو نو جړلې وی کاش کې رده په ځای نن زه دې قبر ته تللی نو څه خبره وه. زما وروڼو خبره مې دې پورې کوله چې جج صاحب فیصله په کومه ورځ باندې وروله؟ په هغه ورځ 31 اکتوبر چې د غازی عالم الدین شهید د وفات ورځ وه، د پانسیر ورځ وه، د رسول الله مبارک شاتم او کنزل کوونکی دا سوکو ابن خطل دی راغی و مسلمان شو. چې مسلمان شو نو نبی علیہ السلام ولا کسان ورکړ یو علاقې ته زکات غونډولو لولېږه. یو ځای کې دمه شو نو چې دمه یو ځای کې واچوله نو یو غلام یو هغه ته وی ورشه د ډوډۍ انتظام وکړه. غلام غریب له خوب ورغی چې دې د خوبه راپاسېد د ابن خطل غلام یې ودو وی تا ته ما نه وی چې ډوډۍ برابر کا وی صاحب برابرولم خوب راغی پوه نه شوم نو غلام یې مړ کړه. نو چې بیا سوچ وکړه چې اوس مدینې ته ځمه نو ما نه خو به خامخا نبی علیه السلام د دې غلام تپوس کوي قصاص به رانالي بدل هر څه چې وي. نو لاړ مکې ته واپس مرتد شو کافر شو د ابن خطل. او چې مرتد کافر شو ور یوې غلام مړ کړ او بل مرتد شو او بل چې لاړ د رسول الله مبارک په حج وکې او د هغه متعلق شعرونه جوړول او پیغمبر په سپکه کې او یو دوه وینځې ساتلې وې یو دوه ډمې ابې ګډولې او د رسول الله مبارک بد به بیا شعرونه او خلک به راغونډېدل لاسونه به ورته پلاکول. چې کله مکه شریفه پته شوه د ابن خطل خو پېښ شو چې زه خو ګیر شوم نو دې لاړ منډې کړې بیت الله غلاف پورې ځان لټکاو د بیت الله چې کوم د غلاف مزي وغې پورې ځان شو. نو رسول الله مبارک یو صحابي راغی وی الله رسوله ابن خطل خو د بیت الله غلاف نیولې دی مزو پورې ځان دی څه وسره وکړو وی اقتلوه مړې کې. نو دوه صحابه ورلل حضرت ابو برزه اسلمي او حضرت سعد ابن حريث دا دوه صحابه رضی الله تعالی عنهما او د مقدا حجر اسود او دا سوته ویل کیږي واز د حتیم حجر اسود او د حتیم په دامیانس کې بیت الله ته ورتر غاړه او ته وسټی تی وو مردارې. پیغمبر پسې چې څوک کنزل کوي دا خو نه د علماء فتوا ده او فیصله ده چې دا واجب القتل دی. ډیر کسان داسې وو چې هغې پیغمبرانو پسې وخت په وخت کنزل کړی دی خو صحابه هغه پرېښې نه دي. د هغې سزا چې وه به مرګ و مرګ دا ختم کې یعنی هغه خزا هندا چې د چا په حکم او په وجه د پیغمبر علیه السلام تر ټوکلي ټوکلي شوی دی اماف شوا. هغه ابو جهل چې د پیغمبر مضبوط دشمنو د هغې زوی اکرمه ماف شو. هغه انسان چې رسول الله مبارک ترې ټوکلي ټوکلي کړی دی هغه ماف شو. لیکن ابن خطل ماف نه شو د بیت الله خوا کې ماف نه شو. د مارونو ولې ماف نه شو؟ ځکه د پیغمبر بد به وي شعرونه به وي او خلک به خندول او د رسول الله مبارک حج و بیزتی به کوله. دا د پیغمبر بیزتی او دا ښځه څوک ته دا چې دوی ولې عزت ورکو باعث د طور پر بری کړه دا ښځه څوک ده؟ د مارونو دا چوړی ده د چوړي لور ده یو مزدورکار دیالی مار جنه ده. نورو مرګرو ورته وی براوړه او دی وینه راوړم هغې ورسره ټوکې وکړې وی زه ستا د لاسو به مونږ نسکو توی سایڼه نو ته مو وایه کنه چې زه همدلی نه راوړم تاسو مسلمانان یې نو بس دا په کنزلو شوه اسلام پسې او دین پسې شریعت پسې او پیغمبر پسې خلکو پیش کړه نو دا جرګې په مخ کې اعلان وکړو دا ما کړی دی او تبایز د طور بری کړه جج سه او خپه کېږی ما د حکومت نه ګیله کوم. حکومت نه دا ګیله ده چې د حکومت وزیر اعظم صاحب تاله هم نه و په کار کې د شپې تقریر کې او خلکو ته دمکې ورکې نه و په کار داسې چا جلوس وکړه او چا جلسه وکړه زه به دا چل وکړم او زه به دا چل وکړم زه به دا وکړم او پردی لارې مه بندوې او دا تاوان دی پردی کوڅې مه بندوې او دا تاوان دی. تا پرون نه بندول سه تا پرون اسلام آباد نه بند کړی سه تا پرون نه وی چې نن بلا سب پلان کی تاریخ پلاور بندوم په پلان کی به کراچی بندوم په پلان کی به دغه بندوم فیصل آباد بندوم تا نه دی کړی تا د پارلیمنت هاوس باندې هم نه وکړی
تا په دې چوک کې جلسه نه وه کړې د دنیا دپاره کړې وه نو که دین دپاره څوک روځي نو دا ستا بچی دي ته وزیر اعظم یې ته ووایه چې زما بچی یې ستاسو جذبات روچت شوي دي او په دې به مونږ د نظرثانې پیل کوو دا ووایه او اټارني جرنل ته دې ووایه چې د نظرثانې پیل پې داخل کړي نو ته دا ووایه د خدای بنده یو خبره ذهن کې زما پرتر او تاسو ته یې زه مخکې کوم چې مونږ خلک پارٹی مرستو دا پیغمبر مخ کرے پارٹی مرستو دا پیغمبر در یہ خلق دا خیال دے چھے مونگو تسوائی نو ابا کئی نا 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 بذات خود چھے مولانا فضل الرحمن سے بھی او دا دین او دا شریعت خلاف خبر ماتو کی قسم پا خدا ہے کیوں منا بذات خود یہ نیشنل پارٹی والا دے کاغت اخپل پارٹی لیڈر دا دین او دا اسلام خلاف خبر ہو کی یقین نہ دے کیوں منی تحریک انصاف والا دے اوکے جماعت اسلامی والا دے اوکے جمعیت والا دے اوکے پیپل پارٹی والا دے اوکے بل دے اوکے دیجیٹل پارٹی والا دا ٹول یو لیڈر پس روان دی پا دنیا کے اوکے لیڈر دا پیغمبر خلاف خبر اوکلا قسم دے کہ یو ور پس لاڑ شی دا بنج دا خود دا دنیا پارٹی دی سوک یو پسے سوک بل پسے سوک بل پسے دا پیغمبر مقابلہ کہ چا لیڈر واقع خدا دے اسلام دا خارج دے دا خود تباہ دے دا غرق دے نو وزیر اعظم صاحب گیلہ دادا تالا پکار دا سے نوا کہ دے امگا دو کو دا خلق دا کہ یو لارے بندے یو سلکون بندے یو مریضانو تب تا پرو نری کلی سا دا سے مو آیا دا ہوا آیا کہ دا ما بچی ہے دا قوم وزیر اعظم ہے دا ما کشران ہے تاسو دا جذباتو زو قدر کم تاسو را پیغمبر پا جذباتو باندے میدان تر ہوا تے خو زبا انشاءاللہ ستاسو نمائندگی کم او زو یو نظر سانے درخواست واپس جمع کوما پا سپریم کورٹ کے تا خوشتا کرنا درخواست جمع کولے شے پا دے بدا قوم لے خوش آلا ادھے قوم لگا دل جوئی با پکے شوے وا دا قوم بلے خوش آلا شوے ستا دا زندہ باد ناری با دے قوم لگو لے وے نو ترہ سٹیج تقریر قوم تاو کا پٹی بھی باندے یاو خبر بتا سو تاو کم مظاہرے دا مسلمان حق دے پا دے مسئلہ جدا پیغمبر پا نامو سوک مظاہروں کی نو سبقی خو مظاہرے با دا قانون پا دیرہ کی دن نہ کو دا چا دکان سوزول دا چا موٹر سوزول دا چا ٹرک سوزول دا چا کورت تلے وحل دا دا شریعت خلاف دی دا گناہ دا حرام دی پر ان پا پنجاب کی دیر بسو رسو دی دلی دی دیر ٹرکو رسو دی دلی دی اور دیر موٹر رسو دی دلی دی دا خنے دی شوی دا گناہ دا بلکل گناہ دا احتجاج زمونگ حق دے خدا ملکم زمونگ دے گوارے ملک مام روانے دوتا نپری دو ملک زمونگ دے ملک بنا روانے دا چرا چاہ دکانوں نو سو دے دام زمونگ مسلمانان رونا دی دا چاہ ٹرک او بس تیو سو دے دام زمونگ مسلمانان رونا دی نو چھتا گورا دا دین دا پارا چے کار کے دا دین دا بار بنوزے دا پیغمبر مبارک پا ناموس باندے تا لگی خبر کے اوکا مظاہرہ دے حق دے خود پیغمبر دا تعلیمات و پرانا کے دن نہ اوکا رسول اللہ مبارک چتم دا مسلمان مال خو حرام دے دا مسلمان عزت خو حرام دے دا مسلمان مال تباکول خو حرام دے نو مظاہری چی سم رکوے خود مظاہرہ دا قانون پا دے رکے دن نہ بکوے دا چا مال سوزول دا چا دکان تتلی وحل دا چا موٹر سوزول دا چا ٹرک سوزول دا قطعن گناہ دا حرام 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 کتر پیغمبر عزت پا حرام ہو گٹے نو گناہ گارے گے دا پیغمبر عزت پا گٹے خو پا حرام ہونا پا چا با گٹے پا حلالو منگ دا خپل مظاہر چی کو نا منگ دا خپل اندراج دا رب العالمین سرک کو دا فرشتو سرک کو منگ پی خپیو پا دی فیصلہ خپیو من فرشتو سرا دا مارونو زیفا زی مظاہری اشوری سار پا عمرزو کم شوی دا اس دنن دا منزن پس پا ہر کلی کے مظاہر دا پا ہر چوک کے مظاہر دا پا ہر زی کے مظاہر دا دا من پا تورنگزو کے ہم پا خٹ بازار کے مظاہر کی گی تاسو ٹولو تا دا درخواست تے چاگی کی شرکتو کے پا کلار شے او کسوک دلر زیوی چار سدی والی التو کے بل زیو کے نیت خالص دا پارٹی برستو کو خوا ما تاسو چی دا پارٹی را دنیا دا پار دی پارٹی او لیڈر برستو کو اللہ بمخکے کو اللہ رسول بمخکے کو قسم پا خدای زمان دا ایمان دا پیغمبر مبارک دا برکت دی
زمونږ دا پټکی او زمونږ دا ګیره او زمونږ دین او دا حرمتونه دا د رسول الله مبارک د برکت دی. نو مونږ به هغسې عشق نه لرو کوم چې هغه هلک هغه جینۍ سره لرو. زمونږ به د پیغمبر نه نظر اخوا کو نه، زمونږ به ټول نظر په محمد مصطفی وي صلی الله علیه وسلم. نو مظاهره کې به که خیر شرکت کوي ښه دې خټ ته به ځای شرکت کوي انشاءالله ممکن ده چې زم پکې شرکت وکړم. خو ولې دا تاسو ته اوس ته مې جلسه جلوس په اوباسه خو په څه کومه طریقه به اوباسه دا په پورامن پورامن چې د چا مال او د چا ما پرون زمونږ د دا دارالعلوم نعماني نه جلوس وته نو ما هغې له دا هدایت ورکړل مې د سړک په یو طرف ځای بله خالي پرېږدی. ولې دې که یو مریض وي، یو ځل یو مظاهره کېده او یو مریض و یو زنانه و په ګېډه ماشوم و هسپتال ته وړه، د هغه مظاهرې د وجې لار بنده و، هغه زنانه او هغه ماشوم په ګاډي کې غریبانان مړه شو. داسې مظاهرې له شریعت اجازت ورکوي تاسو نه تپوس کو نه، داسې جلوس د شریعت اجازت ورکوي نه. نو ته به داسې نه کوې چې د نیکي په ګناه کې نیکی به په نیکی ګټې په ګناه به نه ګټې. نو انشاءالله مانځنه پس که خیری خټ ته به ځای که خیری، خو د لارې په یو طرف به ځای چې خلکو له تکلیف ورنه کې. او بل که چرته شرپسند خو هر قسمه پکې شته په دې ملک کې، په دې ملک کې یادوم. نو که ستاسو په دې جلوس جلسه کې یو شرپسند وو او هغه چې ته په ګاډي حمله وکړه او یا په پردي دکان، نو هغه راګیر کې او خې وټکاوې، هغه راونیسي او په هغه جلوس کې دننه وټکاوې چې ته په حملې ولې کې په پردي مالونو باندې او ته په پردي دکان او په پردو دغه باندې ګاډو باندې حملې ولې کې. نو دا به انشاءالله نه کوو ښه، صرف د رسول الله مبارک د ناموس هغه خپل غیرت دا ریکارډ کو او د امریکې او د برطانی پارلیمنت ته وښایو چې ته په دې فیصله خوشحاله، خو د مسلمان قوم او مسلمان ملت پې خپه دی. د هرې پاټې چې کوم مسلمان دی هغه په دې فیصله باندې ناراضه دی او پې خپه دی. کوو به ان شاء الله کنه، خو بیا درته پوره مان ګورې ښه چې اس قسمه په هغې کې تخریبکاري نه، د مسلمان مال، د مسلمان عزت، د مسلمان ګاډی موټر او دکان یا چا کور ته څه قسمه نقصان پکې نه. بالکل پوره من دعا وکې رب العالمینه د چا په اشارو د چا په مشورو چې د پیغمبر مبارک د دې دشمنې دا سزا ختمه شوې ده، پروردګاره هغه خلق غرق او تباه کې. او الله الله د دې جج چاچا فیصله کړې ده د په زړه کې واچوي چې دې په دې خپله فیصله نظر ثانی وکړي او دا مردار پانسی کې. او موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو که دلته د حکومت څه کسان ناست وي د ایجنسو والا خامخا په لوی ډله کې وي، نو هغې ته موږ دا وایو چې دا خبره ورسوه، دا ټکې ورسوه چې حکومت دې په دې نظر ثانی وکړي یوه، او دې باندې دوباره اپیل جمع کړي په سپریم کورټ کې په دې کیس باندې، او دویم دا د اوکی حکومت چې دا کومه آسیا مسی ده چې دې دا نوم په ای سی آر کې دی که څه شی دی په هغې کې شامل کړي چې دا بارمل ته ونه لیږي، ځکه دا فر اوازه خوره ده چې دا به دوبۍ ته ځي او دوبۍ نه پس دا یورپ ته روانه ده. هغې به ډېر غټ عزت ورکړي چوړی له. نو موږ وایو چې حکومت دې په دا جینۍ پابندي ولګوي چې دا بار ته لاړه نه شي، او په دې کیس ته نظر ثانی وکړي، او دا به وایو د های کورټ جج ته چې د خدای خاطر وکا، د خدای خاطر وکا، قبلې ته مخ کا، د رسول الله مبارک مدینې ته مخ کا، او د خدای نیک بخته صحیح فیصله وکا. او غلطه فیصله دوو کوټونو پانسی کړې وته غلط. نو خدای پاک زمون د خپل پیغمبر د حیا او د عزت او د ناموس او تقدس د هغې هغه د مظاهرو په صحیح طریقه توفیق موږ لرا کړي. الله زموږ د دې ملک حفاظت وکړي، الله زموږ د دې وطن حفاظت وکړي، او په دې وطن کې الله د قرآن او سنت نظام راولي. خدای پاک زموږ عدالتونو کې او زموږ په غټو غټو کرسو هغه خلک مقرر کړي چې په زړه کې در الله او در رسول مینې، په زړه کې د خدای یره وي، او دا چې چا سازشونه کړي دي خدای دې هلاک کړي، الله دې برباد کړي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.